د قبرونو په لیدو حیران شو. نږدې ورغلو، کاڼي پرې د پاسه نه وې ښودل شوي، بلکې داسې ښکارېده لکه په خټه یا سیمټو کې چې کلک شوي وي. د قبرونو ښایسته فکر ویوړو، کاڼي په ښځه راپت برابر ایښودل شوي وو، او له ایښودلو مخکې په نورو ګټو د سولولو یا له بلې لارې ښاوار شوي او تراش شوي وو. د دوو ګوتو په اندازه دوه دوه شناختې پرې هسکې ولاړې وې. خوا ته یې د انار په جسامت د انار غوندې تک سور منګوټې د رڼو اوبو ډک پروت و. د قبرونو خوا و شا ښه پاکه پرته وه، د اوبو داغونه پرې پراته وو. داسې ښکارېده چې څو شېبې وړاندې پرې اوبه شیندل شوي وي. اتینا غوښتل د کاڼو د کلکوالي په راس پوه شي. لاس یې ورړو چې له پاسه غږ شو، نه لورې نه، کړه مې ننداره خو ګوتې مه راوړه، کړه مې ننداره خو ګوتې مه راوړه، خوا ته مې کېنه خو ګوتې مه راوړه. او ورپسې کټ کټ په خندا شوه. موږ چې پورته د توت ونې ته وکتل، یوه خوارکۍ بوډۍ ناسته ده. تور زړوکی له سره خویدلی دی، ویښته یې ډېر سپین دي، او کم تور کوت مخ او کړشو په خوله. د ونې په دوه خاخونو یې لرګي ایښي، بروزه یعنې مرغکۍ پرې اچولي او پرې ناسته ده. څنګ ته یې دوه نور خاخونه دي، په هغې وی هم لرګي اچولي، او یوه غېږه بروزه پرې پرته ده. په لاس کې د بروزې نوې اوبدل شوی پړی پروت دی. ورو ورو یې پړی ټول کړ، د بروزې تر څنګ یې کېښود. راپاڅېده، لاندې په یوه خنډ یې پښه کېښوده او را ویدنګل. اتینا یې وپېژنده، ډاکټرې لورې ستړې مشې. اتینا لاس ورکړ، قبرونو ته اشاره وکړه. لا یې څه نه وویلی چې بوډۍ ورته وویل که اوبه څښه یې منګوټې واخلئ، ډک پروت دی. سهار مې پرې څو کلمې چوپ کړي دي، او ګورئ د دې چینې اوبه دي. د شیګل په ټوله دره کې داسې خوږه چینه نشته. ورغله، منګوټه یې راواخیست. بیا یې اتینا ته وویل، لورې دا نور مې هم بچی دي، خو ته راباندې ګران یې. تا چې دارو راکړي اوس مې نه په سر درد وي نه مې ځان خوږیږي، ټوله شپه خوږ خوب کوم. بیا یې وخندل. ما او بریالي ته یې وکتل، بچو تاسو خپه نه شئ، دا د شهیدانو اوبه به دې له ورکړم. اتینا ترې منګوټې واخیست، شونډو ته یې نږدې کړ. بوډۍ پرې بیا ورغږ کړ، نه لورې نه، د شهیدانو اوبه دي، دې ګټې ته کېنه، په ناسته یې وڅښه چې دارو دې شي. اتینا یوې ګټې ته وزه بلې ته کېناستم، اوبه یې په سر فاړولې. بوډۍ مخامخ وکتل، دوه سیرلي خپلو کې په جنګو. ویې ویل، دې مې راتمړو ځانونه مړه کړه، زه به دوی خلاص کړم، بیرته راځم. اتینا چې اوبه وڅښلې پاڅېده، منګوټۍ له چینې نه راډک کړ. بریالي ته یې وخندل، کېنه چې هغه اوبه وڅښلې، بلې ماله راډک کړ. ما ترې واخیست، ورته ومې ویل، زه خو ناست یم. ویې خندل، هوښیارې، د خبرې ځای نه پرېږدې. چې اوبه مې وڅښلې، اتینا منګوټۍ بیا راډک کړ او د قبرونو تر څنګ یې پخوا په څیر کېښود. بوډۍ ترور راستنه شوه. اتینا ته یې ویل، شاباس لورې، دا یوازې یادګارونه دي. دلته چا ظالمانو څه وخت مخکې دوه سړي وژلي وو. ما چې سهار بزې راوستې، بزې په دغه مخامخ ځای راټولې شوې. چې ومې کتل، وینې پرتې وې، په کول او یو تور بوټ پروت و. پوه شوم چې دلته چا څوک وژلی دی. کیڼ لاس یې د جوارو پټۍ ورته ونیو، په مخ یې مړې مړې اوښکې راماتې شوې. ویې ویل، یو یې ترې دې پټو ته منډه اخیستې وه، هغه یې په ټوپک له دې ځای نه ویشتلی و. بیا یې مړې وړې و، پاس د غره په ډډه کې سمڅه ده، هغې ته یې خېژولی و. شګې یې پرې راړولې وې، اوښکې په پلو پاکولې. او ویې ویل، خو شهیدان چېرته څوک پټولی شي؟ هغه یې خدای په خپلو قدرتونو راښکاره کړل. اتینا ترې وپوښتل، نو تا ورله څنګه دلته دومره واړه قبرونه جوړ کړي؟ ما چې له کومې ورځې دغه وینې ولیدې، او بیا لاړم د کلي خلک مې خبر کړل، او هغو لسمسې شهیدان راوویستل، او د دوی ځوانۍ مې ولیدې، او د دوی له درجو خبر شوم چې څومره ښایسته پراته وو. دواړه لاسونه یې خپلو کې سولول، او سر یې ورسره ورو ورو خوځوه. وایي، لورې، که دې لیدلی وی، لکه په خواږه خوب چې ویده وي. تندو یې داسې سپین برېښ کوو، او موسکي موسکي وو.
لکه د چا سره چې ټوکې کوي چې هغې و خلکو ویوړل. بیا مې څو شپې سر په سر په خوب لیدل چې په شنو باغونو کې به د رڼو چینو په غاړه په تختونو ناست وم. یوه شپه مې ورته وویل بچو ما هم در سره بوزئ. راته یې وویل هر سهار چې به زه دغلته بوزې یو ځل الحمدلله او درې ځل قل هو وایه او موږ ته یې رابخه نو بیا به دې راولو. بس زه هم راغلم په وینو سره کاڼې مې ورله راټول کړل، دا قبرونه مې ترې جوړ کړل او هر سهار ورته الحمدو او قل هو وایم او نورې چې هم راته څه کلمې زده دي هغه هم وایم او هغوی ورته یې ثواب وربخم. اتینا ترې پوښتنه وکړه، نه پوهېږې چې دا ظلم به چا کړی وي؟ اوښکې په خپل خیرن زړو کې پاکولې او ویې ویل نه زه څه پوهېږم، خو که هر چا کړی وي خدای دې ورته خپله سزا ورکړي. داسې څوک خو له دغې پیښې وروسته دلته ځي راځي نه چې پخوا نه راتلل. دغه تبرګی راځي دلته وګرځي راوګرځي او بیرته لاړ شي، نه پوهېږم څه پسې راځي. تبرګی پخوا هم دلته راته؟ نه، مخکې مې کله نه و لیدلی. اتینا ما ته وکتل، پوهېده چې د ډیرو مجرمانو یو خوی دا ده چې په کوم ځای کې جرم ترسره کړي لږ تر لږه یو ځل خامخا د هغه ځای ننداره کوي، او که څه ویره ورته نه وي نو بیا کیدای شي ډیر هلته تګ راتګ وکړي. اتینا ترې بیا وپوښتل ترورې ونه پوهېدې چې کله یې شهیدان له کلي وړل څوک پسې راغلي وو؟ ډیر خلک وو، همدغه تبرګی هم پکې وو. زه وایم چې هغه دلته راځي هم زما په څېر به یې دوی ونه هیریږي ځکه راځي. هغه یې زخمونه ډیر په غور کتل. اتینا بیا ماته سترګې راواړولې، مانا دا چې هغوی و د خپلو ګزارونو زور کته. بیا یې هغې ته وویل ترورې هغه سمڅه چرته ده؟ ویې ویل دغلته نږدې ده، راځئ چې ورله بوم وزم. ورسره روان شو. څلور پنځه دقیقې چې په ناو کې پورو ته لاړو یو کمر مخې له راغی، د کمر د پاسه سمڅه وه. ور وختو، دوه ګزه به سره وره وه او نږدې درې ګزه به اوږده وه. سړی په ټیټه ملا ورننوتلی شو، موږ یې خولې ته ودرېدو. اتینا له بوډۍ نه بیا پوښتنه وکړه څومره وخت کېږي چې باران نه دی شوی؟ شپږ ورځې مخکې شوی و. نو دلته دا منډونه وینې؟ د سمڅې مخې ته په پرتو شګو یې منډونو ته اشاره وکړه. نو د دې معنا دا ده چې څوک په بیا بیا دلته راځي. تا خو څوک نه دی لیدلی؟ نه، ما خو څوک نه دی لیدلی چې دلته راغلی وي، خو که تبرګی څه وخت راغلی وي او ما نه وي لیدلی نو غاړه نشم بندولی. خو بل څوک دلته نه راځي. موږ لا ولاړو چې له پورته نه د نیم کیلو په وزن یو کاڼی راوغورځېد. نږدې و چې د اتینا په سر ولګېږي. موږ حیران شو. هغې ته مې ویل تاسو سمڅې ته ننوځئ. اتینا وویل مخامخ مخ کاره کېږه، داسې په څنګ لاړ شه او له هغه ځای نه وګوره. له بډې نه مې تمانچه راویسته، مرمۍ مې تیره کړې وه، خو کولنګ مې پرې ورښکته کړی و. په غټه ګوته مې ورله کولنګ راواړوه. له سمڅې ښه لرې لاړم، ورو غوندې مې سر اوچت کړ. خندا راغله، په کړس کړس مې وخندل. غږ مې کړ راووځئ، د ترور بزه ده. بریالی چې راووت بزې ته یې وکتل وی خندل. د ترور بزې هم له شکڼو نه ډېرې ببرې دي. ترور خپله بزې پسې روانه شوه او موږ ترې ښکته را روان شو. اتینا ورو غوندې ویل د سترګو کونج کې کین اړخ ته وګورئ. موږ غلي وکتل. د تورو پکول او خړو جامو سړی ولاړو، مخې واړوه. کلاشینکو په لزان سره جوخت ونیو چې په اوږه پروت څادر کې پټ شي. اتینا وویل څوک دی؟ بریالي ځواب ورکړ د تبرګي کشری زوی دی. اتینا وویل زه فکر کوم چې وژنه جنایي ده. ما ترې پوښتنه وکړه له څه نه پوه شوې؟ وګوره وژنه چرته شوې او سمڅه چرته ده. په خپلو پښو راتلل خو تر سمڅې پورې آسان دي، خو د مړو راوړل او بیا هغه هم قاتلانو ته، دا ډیره ګرانه ده. قاتل ته وژنه دومره ګرانه نه ده لکه دا وروستۍ پټونه او ځای ته رسونه یې. موږ ولیدل چې د سمڅې خولې ته په یوه شپه کې څومره ګټې راوړل شوي دي، د دې دپاره چې مړی ښکاره نه شي. بیا د دلاور د ورور خبره چې په کومو ګټو وینې توی شوې وې، هغه یې په ډیر شواخون د لاسي څراغ په مټ پیدا کړي، د خوړې په اوبو یې پاکې وینځلې وې. دوی دا ټولې هڅې د دې دپاره کولې چې وژنې پټې کړي، او چې د پیښې ښکاره کېدو نه یې دومره ویره لرله. عامل یې همدا دی چې دوی د بل چا په وینا وژنه نه وه ترسره کړې، بلکې د پیسو د ترلاسه کولو دپاره یې کړې ده. ما ورته وویل همدغه فکر زه هم کوم،
او د دې ترور خبرو مې دا ګمان لا پسې پوخ کړ. خو ثبوت څه دی؟ قضا خو ستا فکرونه نه مني، ثبوت غواړي. په ثبوتونو پسې نه ګرځو، بس همدغسې یو ریپورټ لیکم، همدا دلیلونه پکې راوړم، زه پرې هم لاسلیک کوم او ته به یې پرې هم وکړې، نور پکې څه خبره نشته. د ریپورټ یو نقل د شیګل څارنوال ته هم ورکوم، هغه لا په شک کې دی، اصلي قاتلان لا نه پیژني، د هغه به شک لرې شي او زموږ به سیاست. لکه څنګه چې مخکې مې درته وویل، رښتیا دا دی چې که خپل فکر پکې ملګری نه کړو، نو موږ تر اوسه یوازې د دې څه تاتې نښې لیدلي. سم روغ ثبوت مو نه دی موندلی چې پیښه جنایي ده. کیدای شي د یو جنایي قاتل غوندې سیاسي قاتل هم د جرم د ځای بیا بیا کتنه وکړي. هغې وویل دوی خپله سیاسي خلک نه دي، که وژنه سیاسي وی نو د بل په وینا کې ده، او هغه به خامخا دویو ته دین را مخکې کوه، او که وژنې دیني اړخ لرلی بیا به دوی دومره ډیر د ضمیر سره په جګړه نه واخته. بس خبره به وه، تیره به وه، او دوی به هم هیره کړې وه. بریالي وویل کیدای شي دوی د جرمونو ډیر اوږده تاریخ ونه لري. اتیناس بانی شوه، خپل سر یې په دواړو لاسونو ونیو، وی ویل تاسو خبره اوږدوئ، دا خلک ډیر خطرناک دي، موږ په یو ډیر احمقانه پلان کار کوو، زموږ ژوند په خطر کې دی، باید له فکر نه کار واخلو. په سترګو کې اوښکې راښکاره شوې. خدای مکړه که په تا بریالی څه وشي زه به څه کوم، ټول ژوند به ځان مجرمه ګڼم. په سر مې ورله لاس راښکه، د زړه سره خپه کېږه مه، زه چې در سره یم هیڅ غم مه کوه، خدای به هر څه آسان کړي، حوصله کوه. اوښکې پاکې کړې، ما ته یې مخ را واړوه. ته خو ورسره تېره ورځ میلمستیا کې ګډ ناست وې، څه فکر کوې؟ ما ویل ښه پوخ مجرم دی، د کسین سلطان ټولې نښې پکې شته، هیڅ ته په ارزښت نه ګوري. اتینا په داسې حال کې په خندا شوه چې په سترګو کې لا اوښکې ځلېدې، چندان اهمیت یې در نه کړه. ما ویل په یوه کاسه را سره ناستو، غوښه یې رانه ټوله وخوړه. ما ورته څو خبرې پیل کړې، خو ډېرې په لنډه یې ختمې کړې. تا ورسره څه خبرې کولې؟ ما ورته خبره لومړی له ډوډۍ را ونیوله، غوښه یې هسې په اوبو کې اړولې راړولې وه. زمانه پوښتنه هم ونه کړه، په کاسه کې د ډوډۍ په ماتولو پیل وکړ. ما ورته وویل پکې ماتوي؟ وی ویل زه خو به یې پکې ماته کړم. اتینا وخندل، مانا یې دا چې زه یې پکې ماتوم او ستا خپله خوښه. ما ویل هو، او چې څو مړۍ مې وخوړې؟ ما ورته وویل ستاسو د ځای خواړه مې ډېر خوښ شو. وی ویل کور کې هم همداسې پخه وه. بیا مې ورته وویل ډېره ښکلې سیمه ده، ډېره مې خوښه شوه. وی ویل چې خوښه دې شوه پکې واوسېږه. اتینا وویل که خوښه مو وي شپه به د همدې اسلم خان کاکا سره وکړو او سهار به لاړ شو. بریالي وخندل، که تبرګی مو روغ پرېږدي. اتینا وویل زه هم همدغه فکر کوم، خو څه به وکړي، لار به راته ونیسي. ما ورته وویل لار به راته هله نیسي، که له نن شپې موږ او هغې دواړه ژوندي ووتو، او که یوه ډله له منځه لاړه نو هغه خبره شوه چې خس کم او جهان پاک. ماښام نږدې و چې بیرته کلي ته راورسېدو. اسلم کاکا په لار کې ولاړو، فکرمن غوندې و. په خیر راغلی ووایه، او د کور په لور راسره روان شو. زما سره څنګ په څنګ روانو، خو چې حواسو ته مې ورله کتل پوهېدم چې څه اندېښنه لري. پوښتنه مې ترې وکړه، کاکا ولې اندېښمن غوندې یې؟ تاسو چېرته تللي وی؟ ښکته د خوړ کلي په لور. د څه دپاره؟ چې غرونه او سیمه ووینو. دغه لار خو تاسو لیدلې وه، پرې راغلی وی، او د سیل ځایونه خو د سملام نه پورته دي. د خوړ کلي په لور څه دي؟ کیدای شي ډېر د سیل ځایونه وي، خو موږ نور ځایونه نه و لیدلي. د کوم ځای پورې تللی وی؟ د بنګیری د کمر پورې، چیرته چې پل پروت دی. سمڅه مو ولیده؟ کومه سمڅه؟ څه وخت مخکې چې پکې مړی موندل شوي وو. هو، نور څه خو مو ونه لیدل. لکه څه؟ داسې څه چې اندېښنه یې در اچولي وي. د تبرګي زوی مو ولیده. سمه ده، تاسو کور ته ځئ او زه د تبرګي دویو کور ته ورځم. اسلم کاکا لاړ، خو موږ وګڼله چې څه پېښېدونکي دي. غلی روانو. اتینا خاموشي ماته کړه، تمانچو ته مو مرمۍ تیرې کړې، او ځانونه مو د هر راز حالات دپاره په ذهني ډول تیار کړل.
په تمانچو مو بیا کولنګونه را واړول. لږه شیبه وروسته د اسلم خان کاکا کور ته ورسېدو. زه او بریالی پاتې شو او اتنا دننه کور ته لاړه. د ماښام د لمانځه وخت و. بریالی ته مې وویل وخت د مانځه دی خو په وار سره به مونځونه کوو. زه په لمانځه ودرېدم او هغه کړکۍ ته مخامخ کېناست. ما چې لمونځ خلاص کړ هغه ودرېد او زه کړکۍ ته کېناستم. له کړکۍ نه د کور لویه دروازه ښکارېده. لږه شیبه وروسته خلاصه شوه. اسلم خان کاکا راننوت. ما ورته کتل چې د حجرې په خوا روان شو. زه دروازې ته ورغلم خو هغه غلی حجرې ته راغی. وی ویل ډاکټره راغلی یاستئ؟ زه به کور ته ورشم. هغه لاړ خو زه پوهېدم چې هوا سیلاوس هم په ځای نه دي. اسلم کاکا د ډوډۍ سره راووت. په ډوډۍ کې مې هڅه وکړه چې زه او بریالی یوې کاسې ته رانه شو. همدغسې مو وکړل. زه د اسلم کاکا او بریالی د زوی سره یوې کاسې ته کېناست. د ډوډۍ له خوړلو وروسته اسلم کاکا خپل 15 کلن زوی کور ته ولېږه او په خپله یې د چایو پیالې ډکې کړې. اوی ویل ډاکټره مازدیګر مې د تبرګي زوی ولیده چې ستاسو نه مخکې را روانو. زه په دویمه ورځ په تاسو شکی شوم خو زه پښتون یم او تاسو مې په کور کې میلمانه وی. دا راته ډیره ګرانه وه چې له خپلو میلمنو نه پوښتنه وکړم. ستا میرمن د تبرګي دویو د کور له کومې ښځې نه څه پوښتنې کړې وې او دغه پوښتنو هغوی هم په شک کې غورځولي وو. اوس یې ما شکونه یو څه لرې کړل خو تاسو راته رښتیا ووایئ چې څه پسې راغلی. کوم کسان چې په دغه سمڅه کې مړه موندل شوي وو د هغوی خپلوان خو هم نه یاستئ، ځکه چې که هغوی و راتللی نو د ښځې راوستلو ته یې څه اړتیا وه. بس راغلی به و مړی به یې کړي وو او تلل به. ورته ومې ویل کاکا ته زما نه څه پوښتې؟ ستاسو د راتلو مقصد رښتیا ځواب غواړي؟ او رښتیا په ځان کې د رښتیا د اورېدلو وس وینې؟ ډېر ګرځېدلی یم، څو ملکه مې خوړلي دي او دا مې زده کړي چې په سړه سینه څنګه خبره واورم او څنګه په سړه سینه ځواب ورکړم. که زما په وژلو پسې هم راغلی یاستئ ښکاره یې ووایئ. دا ژمنه نه کوم چې ځان به تړلی در سپارم. ژوند خوږ دی، ځان مرګ له نه در کوم خو دا ژبه در سره کوم چې تاسو هم مرګ له نه ورکوم. موږ دا معلومول غواړو چې تبرګي دوی کومې وژنې کړي دي، د څه دپاره یې کړي؟ د پیسو دپاره که د چا؟ د سیاست دپاره. بس د همدې معلومولو دپاره راغلی او بس د همدې لپاره. که درته معلومه شي نو بیا نو که د پیسو دپاره وي هم زموږ ورسره کار نشته او که د سیاست دپاره وي هم. په خندا شو ټکور جانه نو بیا یې معلوموي څله. کاکا ځینې خلک داسې ګڼي چې دا وژنې سیاسي اړخ لري او که دغه رښتیا وي نو بیا امریکایان غواړي د هغوی په وینا دلته چنډ او د پاکولو عملیات ترسره کړي. او تاسو ته معلومه ده چې د هغوی د پاکولو عملیات د ګنده کولو او لا پسې خیرنولو عملیات دي او د چڼ عملیات یې د ښو او بدو د ګډولو او په یو سب د درولو عملیات دي. زما پلار هم د کونړه دی او د یو کونړي په صفت نه غواړم زما دا سیمه بې ستره شي. که خدای مکړه د تالاشۍ په وخت د کوم غیر ملکي پوځي شنې سترګې د کوم افغاني خور په سپین مخ ولګیږي نو همدغه د ټولو افغانانو د سرټیټۍ د پاره بس دی. مونږ ښه پوهیږو چې جرم د پیسو د پاره شوی خو زموږ خبره بې ثبوته څوک نه مني. زه د یو افغان په توګه له تا نه هم غواړم چې زموږ سره مرسته وکړه او دا خپله سیمه بدرنګۍ ته مه پرېږده. په اوږه یې رالغلی غوندې لاس کېښود. پیاله دې واخله، سړیږي او بې غمه اوسه. زه ستاسو سره یم، هر ډول مرستې ته تیار یم. دا سیمه موږ له روسانو نه ساتلې ده، هغوی ورته نه دي راغلي، له دویو نه به یې هم ساتو. د چای له څښلو وروسته څه شیبه ناستو. بیا یې ویل ډاکټره ویده کیږو خو نن به کټونه بدلوو، ته به زما په کټ کې ویده کیږي او زه به ستا. ولې؟ بس پوښتنه مه کوه، خو د کور د بلۍ په سر کټ پروت دی، ورخیژه او میرمن دې هم ورخیژه وه. زما هغه به اوس د حجرې بلۍ ته راغلی وي. زه ټکنۍ غوندې شوم. وی ویل زما استا پرده سره شریکه شوې، پوهیږم چې میرمن دې زما میرمن ته خواښې ویلې ده. په هغې پسې د کور په لور ور روان شوم. په لومړي ځل یې راته میرمن د بچي په خطاب ستړي مشي راکړه. ما ځان کټ ته ورسوه. لږه شیبه وروسته اتینا راغله.
ځانې کټ تر او غرزوه وی ویل د خوب ځای مو څنګه بدل شو کیدای شي د امنیتی دلیلونو لمخه خو تا څنګه خواخه پیدا کړه مخې را ل په مخ کې خود لوی ارمان مې دی چې افغان خواخه ولرم ما ویل کستا مور ته ژوندۍ ونه رسیږو نو یو افغان مور ته خو به مې خواخه ویلی لسم څپرکې د مجرم په څرک پسې د سهار ل لمانځه وروسته مې لاسونه د دعا لپاره لپه کړي وو چې اسلم خان کاکا له جومات نه راغې حجرې ته راننوت زه هم راپاڅېدم وی ویل ډاکټره ته برګې دوی اتللی دي چېرته تللی بانډې ته زموږ خلک په پاس غرونو کې ورشوګانې او مال څرونه لري په اوړي کې مالونه هلته بیایي همدې ته مونږ بانډه یا بانډې ته تلل وایو ستاسو د کلي بانډې چېرته دي زموږ بانډې نږدې دي خو تبرګې دوی د خپلو دوستانو بانډې ته تللي دوستان یې په لنډیناو کې دي او د دوستانو بانډې بانډې به یې هم همدغلته چرته وي اسلم کاکا دغه خبرې وکړې او کور ته واوښت زه څه شیبه بیخي بې حسه غوندې وم هیڅ فکر او پریکړه مې نه شوه کولی نه پوهېدم څه وکړم له بېګانه مو چې د وژونکو په پیژندو باور یو څه پوخ شوی و خپل هدف او موخه مو بدله کړې وه اوس مو هدف یوازې د داسې ثبوتونو لاسته راوړلو چې وښایي پیښه جنایي ده که سیاسي خو شپه مو په خواږه خوب تیره کړې وه هیڅ بیلګه او ثبوت مو نه لاسته راوړې و او نه مو پسې هڅه کړې وه ناڅاپه مې ذهن څټکه اندرا کړ یوه شیبه په فکر کې لاړم ګورم چې امریکایانو لوی لوی وزنونه په شا پسې تړلي ټوپک یې مخامخ نیولي په ماشو یې ګوتې ایښي ستمیږي او د شیګل له پول نه پورته د درې په لور را روان دي لومړی کلي ته راورسېدل یو پوځي بل ته د ګوتې په اشاره یو کور ور وښود په خپله د څو نورو شین سترګو سره د کور مخې تماشه په لاس ودرېد او نورو ته یې کور ته د ورننوتو اشاره وکړه هغې و دروازه ووهله خلاصه نه شوه د ټوپک په کونداغې دړه ماته کړه ورننوتل له دننه د ښځو او ماشومانو شور ماشور راووت زما په مغزو راننوت ساره مې څڼه وهه ځان ته مې وکتل چا راته په غوږ کې ویل که په هر ډول کېږي په کار ده چې دې سیمې ته د بهرنیو پوځیانو د راتلو مخه ونیول شي له دې سره اتینا را یاده شوه چې زه یې په څومره هیلو له ځان سره ملګری کړی وم مینه مې وه د هغې د احساساتو درناوی مې خپله پښتو ګڼله او پوهېدم چې ښځه که هر څومره پیاوړي ځواکمنه او برلاسې شي خو سترګې تل د نارینه په مټو نخلي او بیا هرې خور ته خپل ورور او هرې مینې ته خپل مین په ټولو برلاسې اتل او د پیکرونو شهزاده ښکاري او زه خو د کومې بلې سیمې مین هم نه وم پښتون وم او پښتو دا ده چې که ښه پوهېږي چې مری ژوند دې ختمیږي هیلې او ارمانونه دې په وینو کې بهیږي خو د ښځو په مخ کې څنګه وای چې دې ځای ته نشم یا نشو تللی د مرګ ویره پکې ده دا یوه بانه کیدای شوه چې اتینا ته مې ویلی وی مونږ پښتانه یو که مونږ مړه شو څه خبره نه ده پښتانه هسې هم فکر کوي چې د غیرت د مرګ لپاره پیدا دي خو د پښتنو مړي هم دا نشي زغملی چې ښځه یې د بل چا لاسته ورشي او همدا وجه ده چې ډېرې پښتنې ښځې له کونډتوب وروسته د خپل مړه میړه غیرت ته ګوري او نور ودونه نه کوي خو زه پوهېدم چې دا هم تشه یوه بانه ده او داسې بانه چې اتینا خو به پرې وغولوم خو چې بیرته روان یم سر به مې ټیټوي سترګې به مې ټیټوي او پښتنو خو د دنیا لویو لویو زبر ځواکونو سره ډغرې د همدې سره د هسک ساتلو لپاره وهلی دي او د دې سره د هسک ساتلو یوازې یوه لاره ده چې داسې څه مه کوه چې دا سر پرې ټیټیږي او د داسې څه له کولو ډډه مه کوه چې په نه کولو یې ټیټ شي زه په دې فکر کې وم چې بهر مې د پښو ښکالو ته روغ شوه چې ومې کتل اسلام کاکا و سپک راپاڅېدم ورته ومې ویل کاکا مونږ ورپسې ځو چېرته چې هغې وتللي پوهېږي چې دا ډېره خطرناکه پرېکړه ده که هر څه وي خو موږ به ځو لږ فکر یې وکړ بیا یې وویل ما ورته پرون ویلي چې دوی وځي کوم بل کلي کې د خلکو درملنه کوي خو کله مې ورته نه وښودلی
نو بیا موږ د دغه خبرې نه ګټه اخیستلی شو. هلته چې مو وویني فکر به وکړي چې زموږ له راتګ نه مخکې دا فعلان درلود. یو څه دغه دلیل هم د ځان خلاصولو لپاره کار ورکولی شي. نو بیا موږ ځو، که وروستۍ پریکړه مو همدا وي نو بیا چای وڅکئ او روانیږئ. بیخي سمه ده. دی کور ته واوښت. بریالی هم چې بهر وتلی و راغی، هغه مې هم خبر کړ. زوی یې چای راوړ، چای مو وڅښه او چې کتل مو دی خپل مخ کې میرمن یو اتناور پسې راووتل. موږ هم راپاسېدو. میرمن یو ځل بیا د زوی په خطاب رخصت کړم چې له دروازې بهر راووتو. سامانونه مو په کچره بارو او دوه کسه ورسره ولاړو. یوې د کچرې سره رخصت کړ او بل یې زموږ د لارښود په ډول له موږ سره پرېښود. اسلم کاکا غاړه راکړه، وی ویل نه پوهیږم ډاکټر درته ووایم که ټکور. بریالي ورته وویل دواړه یې کړه چې ډاکټر ټکور شي. ویې خندل، دا ټکور د حکیم سره ښه لګیږي، د ډاکټر سره ښه نه برېښي. بیا یې غلې غوندې وویل، ډاکټر ټکوره، په دې بوختګیو کې د پیټ د غره یو څو کاڼي دي، یو څو نه بلکې څلور قلمونه دي. دوه دې د مېرمنې دي، یو ستا دی او یو دې د ملګري. ترې وامې خیستل، کاکا د پیج غرونه خو بیروج لري او که په دومره وزن کې بیروج موږ ته راکړي نو دا خو ښه خبره نه ده. په ښو بدو پسې مه ګرځه، دا په یو ډز راغورځېدلي دي. نور مې خرڅ کړل او په دې کې به ستاسو نصیب و. بس ترې وامې خیستل. اتینا هم راووته چې یو ځل بیا یې تور زړوکی په سر و او روان شو. موږ نیغ د غره څوکې ته وختو. د غره څوکه د هوایي ډګر په اندازه پراخه او داسې هواره وه چې د هوایي ډګر د جوړولو لپاره یې د زغل لیکې له پخولو پرته بل کوم ځای وارول نه غوښتل. زموږ لارښود محمد دین ګل چې د 45 کلونو په شاوخوا کې ښکارېده او د اسلم خان کاکا په څیر لویه ږیره یې تر سینې راخوره وه، وویل دې ته باغونه وای. ناشنا خلک ټول فکر کوي چې د دې غرونو څوکې به تیرې څوکې وي، خو ګورئ ډېر د لرې پورې دا ټول غرونه اواره دي. د غره دغه لمنې چې د شنګس لور ته پرتې دي هم همدغسې اوار میدانونه لري. دا ټول ډاګونه همدومره دنګو نښترو پوښلي دي، نو ځکه یې سړی په اواروالي نه پوهیږي، خو چې پکې وګرځي د لاس تلې غوندې اواره دي.